أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة البقرة مدنية ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله مولانا العظيم. دا سورة بقرة دا مدنی دا په هجرت نبی صلی الله تعالی علیه وسلم نا ورسته نازل شوی دا په دې ټول 200 باندې اتیا آیاتونه دي او 40 رکوع دي په شه دې سورت مخش سورت فاتحه الحمد سره ربط تړین دادا میستو سے پو الحمد سے اللہ پاک نا بار بار داسول کی اهدنا الصراط المستقیم یا اللہ میشتا سیخ علی روشائے بیا الله پاک میشتو ستداوی چې تو سه مونږه هدایت وغوښتو زنینه می محتاج وګڼل ذالک الکتاب لا ریب فیه دا کې تو پدا شه هیڅ قسم شاک شوبانشتا تو ست پورا هدایت آ قابل دې کې تو بنا دا چې هدایت دې کې تو بنا تو زدا کوي د هرنګ یو کتاب الله دا چې د الله کلام دا قرآن شریف ته او یو رجال الله دی الله خلق تی نیک خلق تی ش خلق تی لکه پرینیا آیات تیر شو الله پاک میشتو ستا حکم کو لکه دل منزه چې حکم دا اقیم الصلاة المزینه قائموي د هرنګ الله پاک اقیم الصلاة و آتوا الزکاة زکات متعلق وی چې زکات قائموي ورکوي یعنی چې پوچا زکات فرض وي د هرنګ علامات تو وی یا ایه الذین آمنوا اتقوا الله وکونوا مع الصادقین کونو دا حکم دا امر دا تو سے نیک خلق سره نوست ویلوړ کوي صحبت ضروری ده بیا دی وجنا کتاب الله به میشتو سے زدا کوي د رجال لانا د اعلی د خلق نه چې کیم ش خلق تی نیک خلق تی ا دی وجنا میر دا کتاب قرآن شریف چې زدا کوي او ا دینه میشتو ست هدایت ملویږي اب د رجال الله د نیک خلق په واسطه ملویږي زون نه او بیا تفسیر هغه معتبر تفسیر د چکیم تفسیر د قرآن پاک په قرآن پاک سره وشي او کا قرآن پاک سے ایغه آیت تفسیر نوی بیا میشتوس د ایغه تفسیر په حدیث مبارک سره وکی او کو په حدیث نوی بیا میشتوس اصحاب د اقوال د اصحاب ته رجوع وکی زکه چې الصحابه كلهم عدول صحابه کرام ټول عادلون دي پوکیم یو پس چې تو سه اقتدا کوي تو سه به هدایت خامخا حاصلېږي بیا دی وجنه میشتوس ابن کثیر دا قاعده بیانوي بیا د اصحاب خصوصا خلفای راشدین او بیا عبدالله بن مسعود بیا عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنهما اقوال تا تفسیر تا میشتوس رجوع کی ادی وجنا دا تفسیر به هر حال میشتوس تا کبیر بار بار بیان کړی دا چې د الحمد نورسته سورته بقره ویلې کلو زکا چې دا مصحف عثماني چې عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ حکیم قرآن شریف لیکلی دا لکه میشتو سره فی الحال چې کی موجود ده په دې ترتیب سره سورته بقره دویام سورت تا کنوی اول نزول خود اکرم بسم ربک الذی او اخری آیتنا اليوم اکملت لكم دینکم اغوی او بیا سورات مکمل والعصر وو خو ترتیب عثماني داستا چې الحمد بیا سورته بقره بیا ال عمران بیا سه اخیره پره ادی وجنه د سورته بقره فضائل ډیر زیاتی ابو هريره رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې نبی کریم صلی الله تعالی علیه وسلم ارشاد مبارک تعالی تجعلوا بیوتکم مقابر خپل کرینا قبرستان قبرینا ما جوړوي یعنی په خپل کیر شه قرآن پاک تلاوت یا کوي په خپل کیر شه د الله پاک نوم یا خوري بشکه شیطان د هغه کیر نه پوتشتا وزي چې په کیم کیر شه سورته بقره ویل شي او کیم کیر شه چې سورته بقره ویل شي هغه کیر نه بدینی خدای پاک خپل ختموي پوکیم کیر شه چې سورته بقره ویل شي ایک کیر شه په نرو په شده باندې پیریون سیره نه پوبندي شي او مفتی محمد فرید امیر مرشد دا نور الله مرکزه تجلیات فریدی شلیکلی دي
چې کیم سړی په زنا باندې سیر شي دا انتهایی زیات بی دینه وي په نیک سړی باندې به هیڅ شک نه کو ثابته یا په نیک زنا باندې چې په سیر شوی وي دارنګ ابو امامه باهلی رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې نبی کریم صلی الله تعالی علیه وسلم ارشاد مبارک ته چې توس قرآن پاک ویایي ځکه چې قیامت پورې به دا ټول خلق دې پر اسا پورشتي اردیمی او بیا دوا روشان شینا رنوه آتو سے پوزون لازم کوي خامخا ویایي چې یو سورته بقره او بل سورته آل عمران دین ورسته سورات ځکه چې دا دوا سره کا سورته بقره ده کا سورته آل عمران ده په قیامت سره به داسې اردریمی لکه وریز یا بل دې شدا سره دې چې داس په دې لکه مکمل چې مرغۍ پوس صوفینه جوړ کو په زری باندې یو بل سره او پیری لوند مکمله سیرش بیا دا سورته بقره سورته ال عمران ای خلق دې پر به بهترین سا پرش کو زوردار سا پرش په کو چې سیک دا ویایي دې وجه نه دای مبارک وی سورته بقره او سورته ال عمران وی ځکه چې دا برکات دې پر یو بهترین ذریعہ دو سیک چې دا پرجدي دا افسوس تا او اهل باطل مردود خلق د سورته بقره د ویل طاقت نه لري اذن علماء یی چې اهل باطل مردود خلق بدینه خلق سورته بقره یو دوای نشي او زن علماء یی چې اهل باطل چې جادوګر دي سحرګر دي کېډې کو چې کیم خلق سورته بقره بار بار یی پکیر شه پزون باندې په بال باج باندې په باندې سحر جادو منتر کېډې دا تاثیر نشي پوند کړای او دهانګه بار بار میش دیتا وی چې میش پاکه بیر شي شیخ الحدیث حضرت مولانا زکریا رحمه الله تعالی جنت البقیع سے قبر مبارک تا ایغه منزل د وړي کس کې بهترین کتاب دا کیم خلق چې سحر جادونه ډاریږي ادا سبوې گاویای دوی د قدرې په خله لاندې منزل نومي ده مترجم ده هغه د وی بهترین شای د سحر جادو توړ دی پورا دارنګه ابو هريره رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې نبی کریم صلی الله تعالی علیه وسلم ارشاد فرمایلو ان لكل شيء ذر و هر شی پر ډیډای وی میشتو پرسته شي ډیډای ته وی او د قران پاک ته پر ډیډای بلند ایسا سورته بقره دو او د هرنګه په دا قران پاک په دا سورته بقره شی یو آیات ته چې د ټول آیات سردار د مشری ده چې اغه آیت الکرسی وی پکیم کیر شي چې سورته بقره یا آیت الکرسی ویل شي ان شیطانون تشتی د هرنګه سورته بقره په قران شریف شه په ټول سورته شه غټ سورته 20 سورته ا دې وجنه په داسې احکام یا ډیر دي خصوصا په داسې د جهاد حکم ده ځکه چې جهاد د رفعت ته بلندۍ د وچتوري یو لوی سبب ده عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ مبارک فرمایي چې سورته بقره سورته نساء سورته حج سورته نور داس د کوي ځکه چې په داسې فرایض ډیر دي احکام ډیر دي ترجمه ته سوچ کوي بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله شریکم پنوم دی الله دا سه الله الرحمن چې دای مهربان دا په دادنیو په ټول مخلوقات باندې خدای پاک مهرباني په دنیو شه ټول مخلوقات سره دو خاص نه دو دا نه چې خلی میشتو ستاره ذکر کوي نه میشتو نه نه کفار غیر مسلم د خدای دشمنون د هریا نعوذ بالله چې خدای نه منی لکه روس او چین ولای ته خدای رزي ور کوي خدای ور کوي مسلمون پواجا الرحیم الله مهربان دا په دادنیو او پادنیو په اخرات سے په مسلمون بند نه په کافر بند یری بیا د الله پاک دوستی خلی مسلمون سره وی کفار سره بنوي دارنګ قرآن پاک وی چې قیامت سے ټول خلق دشمن وی سره الا المتقین پرزګوري خلق نه نیک خلق ملګرتیا دولته رښتیاوي ازړه طرف نه وي او د نیک خلق ملګرتیا په قیامت سره غوي ادي ملګرتیا په دنیو شه په شمر درسي او ادي ملګرتیا په قبر اخرات شه په شمر درسي الف لام میم دې تبر الحروف مقطعات وی خبره تفسیر شورست ارسی والی ترجمه کسي الف من الله لام من جبريل میم من محمد صلی الله تعالی علیه وسلم چې د قران پاک د الله طرفنا په جبرائیل امین په واسطه په نبی کریم صلی الله تعالی علیه وسلم باندې نازل شوی ده ذالک الکتاب ذالک اصل ش اسم اشاره بعید دلر اغه کتاب یعنی په لوح محفوظ شي خو اسمیږي دینه ذالک نه هاذا وخلی ذالک الکتاب دا کتاب چې قران پاک ته لا ریب نشته هیڅ قسم شک شبه فيه پداشه لا ریب نفیدو یعنی شک شبه نشته خودل ته پنا د نهي سره لا ریب لا ترتابو فيه توس پداشه هیڅ قسم شک شبه ما کوي خصوصا سلمان رشدی ملعون یعنی رخبسون اغه خبره ته غیش مان سي نعوذ بالله من ذلك چې دا وی چې دا آیاتینا د رحمان ندي دا نعوذ بالله شیطانی آیاتینا دی نعوذ بالله دا سیک سوتی میشتوستا کفار غیر مسلم خصوصا یهود و نصارا
هدن دا کتاب هدایت للمتقین پرزګوري خال کې دی پورا. حضرت علی رضی الله تعالی عنہ مبارک نه چا پښتنه وکړه سئل علی رضی الله تعالی عنہ عن التقوى تقوی پرزګوري متعلق دنه پښتنه وشو چې تقوا څه شي ته وایي. فقال حضرت علی رضی الله تعالی عنہ مبارک ته فرمایل چې تقوا هو الخوف من الجلیل، تقوا د الانا ویره د پهار واخشه وهو معكم اينما كنتم. دا استهزار چې سړی ته حاصل شي چې علامه شاد سره ده به سړی نه ګناه ونه وشي، سړی به رشوت نه خوري، سړی به سیک خپانه کو ځکه چې استهزار د الله وی سړی ته. او د هرنګ والعمل بالتنزيل په قران پاک باندې عمل کړل دا تقوا دو. والقناعه بالقليل پلش کې شي باندې صبر کړل دا تقوا پرهیزګاری دو. والاستعداد ليوم الرحيل قیامت ورځ دې پورا چې میشتو لګي کوچ کی مخش لګي رهونی اغه تاسړای ته یورای کو دیتا تقوا فرضګوري وی. ازک علاوه هدن دا کتاب دا قران پاک هدایت تعلیل متقین فرضګوري خلق دې پورا. بیا جلالین تفسیر شلی کی لانهم هم المنتفعون به، زکه چې متقیون فرضګوري خلق دا دینه نفع خو زکه خدای پاک دې تخصیص وکړو چې دا کتاب هدایت متقیون پر فرضګوري خلق دې پورا. نور ډیر دی په دنیو شنوز بلا په قران پر نخول پر چمکو قران هغه د هدایت ذریعہ سبب نه ګرځوي. اس علاوه چې متقیون سیکتی پرزګوري وشای الذين آکسون یؤمنون چې د ایمان لري بالغیب په غیب باندې ای ما غاب عنا چې موتونه کیم غیب دي جنات موتونه دلیدل میږي چې حق ته سجده دوزاخ داسې قبر د آخرت عذابینا میشتو سوي چې الله او رسول ویلي دي ځکه حق او سجدي کني موتونه د ټول شي نه غیب دي. ويقيمون دای کایموي الصلاه المینز اني پجام المینز کو ومما رزقناهم مود اغه شي نه چې میز دای تصور کړی دي ينفقون خرچه کو د اغنا یعنی کیم شای چې مور کړی دا اغه نه دی خرچه کو ا دې وجنه به هر حال علامات تداوی چې علم توست در کړی دا ا خرج کوي خلک ته وشای. لکه احیاء العلوم سے امام غزالی رحمه الله فرمایي اشد الناس عذاب یوم القیامه، اساختنا سخت عذاب په قیامت سے چې الله پاک ور کوي اغه عالم ته ور کوي چې د خپل علم باندې په قران او حدیث باندې چاته نفع نه ور کړی. ا دې وجنه سوچ پیدا کی چې کیم شای مو سره دا کیم فن کیم کسب کیم علم هنر قران او حدیث اب زخم مخابل چې ته وشایا. ذالک الکتاب دا کتاب لا ریب نشته اس قسم شاک شبا فی بدا شهودن دا هدایت للمتقین پرزګوري خلق دې پورا پرزګوري خلق الذين عادي یؤمنون چې د ایمانوري بالغیب په غیب باندې ويقيمون الصلاه دای کایمویل منزینا پوجام المنزینا کو و مما دغه شی نه رزقناهم چې میر دې تصور کړی وي ينفقون دغه نه دې خرچه کو. امام نووي رحمه الله د ریاض الصالحین خطبه شی اول دا خبره کو تذکرة لأولی القلوب والابصار. زه داسې کتاب جوړوم د هغه الله ثنا صفات بنوم چې واحد او قهار ذات عزیز او غفار ذات شپه پورې نبوسی او دا تذکرة نصیحت د عبرت نه ډکه خبرې دی لأولی الالباب د پوره د چشتونونه د زړه بهرحال چې چا زړوي مطلب چې قرآن حدیث مطابق فیصله کو په احکام الهی باندې عمل کو او د نبی صلی الله تعالی علیه وسلم په سنت باندې عمل کو. والابصار د بصیرت خوندون دي زړه دید خدای پاک ور کړی و تبصره او تذکرات لذوی الالباب د پر د چشتنونه د زړه ول اعتبار او کسون چې اعتبار عبرت حاصلوي لکه خدای پاک وی واعتبروا یا اول الابصار او د بصیرت خوندونه او د زړه دید ورا لشکی د قرآن د حدیث نه پویا حاصله کوي په باندې عمل وکړي. آمین. الحمدلله رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على خیر خلقه محمد وعلى آله وصحبه اجمعین الطیبین الطاهرین الی یوم الدین برحمتک یا ارحم الراحمین.